عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم زما محترم و مشرانو کله چې یو انسان د شیطان په وسوسه کې گیر شي او د شیطان دام کې گیر شي او د ګناه شروع کی نو د دې ګناه په دې کولو وخت کې الله تعالی قادر دی چې د انسان لاس ونیسي او الله تعالی د انسان خپو ونیسي یا الله تعالی د انسان اندامونه ختم کی په دې الله تعالی قادر دی لیکن د انسان د ګناه د کولو په وخت کې الله تعالی د انسان لاس نه نیسي نه الله تعالی د انسان اندامونه ختموي سره د دې چې الله تعالی ته اختیار داده چې د اندامونه الله تعالی ته خپل عبادت ته درکړي دا سترګې لاسونه غوګونه هر اندام الله تعالی ته دې درکړي چې ته په الله تعالی معرفت حاصل کی الله تعالی او پیژنې او بیا د الله تعالی عبادت وکړي او د دې خلاف ته د خپل اعضاء اندامونه راواله او د الله تعالی په نافرمانی کې استعماله او بیا عجیب خبره ده چې ماغه الله تعالی ته ګوري نو الله تعالی اختیار لري چې ستاسو اندامونه ختم کړي بیا هم نه ختمي الله تعالی دی مسلمان ته یو چانس ورکړي چې د شیطان په وسوسه کې راغی ممکن دا ګناه پریدي دا انسان به ګناه وکي او په دې باندې به دا خپېمانه شي کله خپېمانه شو ما تراغه یو دوه وخت کې د انسان توي کې د انسان یو سجده ماته کې خو او د زړه نه دی دا خبره وکړه چې ما دا ګناه کړی دا ما بد کړی زه به دینه پس دا ګناه نه کوم الله تعالی به د انسان معاف کړي چې کله دا انسان ګناه شروع کی نو د دې ګناه کولو په وخت کې د اسمان الله تعالی ته فریاد شروع کی الله دا انسان ته خپل عبادت د پاره پیدا کړي دی او دا د شیطان په دام کې راغی د زما د لاندې ګناه کوي زما د لاندې د ستانه فرمانی کوي او زدي ته ګورم زمانه دا نه برداشت کیږي ما ته اجازه راکا زبد انسان باندې ورپریوزم د انسان وختم الله تعالی د اسمان ته فرمایي چې دا زما بندا تا پیدا کړي د دې رزق او د دنیا د تنظیم او بندوبست د انسان ته تا کړي یا دا انسان چې کوم نه فرمانی او معصیت کوي ګناه کوي ستانه فرمانی کوي نو کله انسان تا پیدا کړي رزق ته ورکي دنیا او نظام ورته ته چلے او نه فرمانی مستا کوي یا زمانه تاسو مکه و چې سدي وسره خوخی وي او کده ما پیدا کړي د خوراک سکاک د دنیا هر یو نظام ز چلو دینه فرمانیم زما کوي بیا زما او د انسان خپل معاملې د تمون کې مداخله د ازمکه الله تعالی ته فریاد کوي خدا انسان ته د خپل معرفت د عبادت د پاره پیدا کړي او دې زما په دې شابان نستانه فرمانی کوي ستا ګناه کوي ما ته اجازه وکړه انسان مزه په دې زمکه کې دنه نه الله تعالی زمکه ته عمده خبره کوي تا پیدا کړي ستانه فرمانی کوي او کتا پیدا کړي ستانه فرمانی کوي زمانه تپوس ولې کې خپل معاملې د وسره وکړه او کله انسان ما پیدا کړي رزق زور کو اندامونه اعضاء اکسیجن د دنیا تمام نظام څه چلو نافرمانیم زما کوي بیا ته ولې مداخله
دا انسان ګناه وکړه، دا د آدم اولاد دی او د آدم اولاد سره ما د آدم علیه السلام سره دا وعده کړې وه چې ستا اولاد که نافرماني ترې وشوه او دوی ما ته راغلل په خپله دې نافرمانۍ باندې د یو دوه اوښکې تویې کړې ویې ژړل، استغفار یې ویلې، د خپلو ګناهونو بخښنه یې وکړله. د دوی پلار آدم سره ما وعده کړې چې زه به ستا بچي بخښم. نو الله تعالی فرمایي یا ابن آدم، حدیث قدسی دی، اے د آدم اولاده، لو بلغت ذنوبک الى عنان السما، کستانا فرمانی دور ډیرې شوې چې د اسمان کنارو ته ورسېدې، تا نافرمانی دومره وکړه، تا ګناهونه دومره وکړل چې ستا ګناهونه د اسمان کنارو ته ورسېدل، ثم استغفرتنی، او بیا ته راشې زمانه بخښنه وغواړې، توبه وباسې، په خپلو ګناهونو باندې وشرمېږي، سوال او منت او زارۍ وکړي، لغفرت لک، زه به تا ته ستا ګناهونه وبخم، ستا توبه به قبوله کړم. خو چې ته خو توبې ته راشې که نه، ته خو چې جومات ته پورې راشې، ته خو چې الله ته د هغه در کوره پورې راشې که نه، خو ستا ګناه کړې ده، د ګناه نه اخوا ته بله ګناه کوې، ستا اراده ده ته بل وکړې، ته بل وکړې، نو چې ته همیش په دې ګناهونو کې، نو ته به د الله تعالی نه د هغې رحم په کومه زمانه کې غواړې. ته که د ورځې ګناه وکړې او د شپې ته د بلې ګناه په تلاش کې، ته به الله تعالی نه د هغه رحمت کله غواړې، د خپلو ګناهونو خپېمانتیا به کله ښکاره کې. زمانه تا نه ټوله تېره شوه، ته به په دې باندې کله الله تعالی ته خپېمانتیا ښکاره کوې چې خدایه ما دوره عمر ستا نافرماني وکړه او د دې باوجود ته ما ته رزق راکړې. احساس به تا کې کله راځي چې خدایه ما ستا نافرماني کړې ده، ما معاف کړه، دا ټیم به په تا باندې کله راځي، دا وخت به کله راځي چې ته به راشې او الله تعالی ته به ووایې خدایه ما معاف کړه، دا ټیم به کله وي؟ نو الله تعالی فرمایي ثم استغفرتنی لغفرت لک، زه به تا ته ستا هر څه وبخم خو چې ته خو راشې. او الله تعالی فرمایي ستا په دې بخلو باندې ولا ابالي، زما هېڅ پروا هم نه راځي. موسی علیه السلام تقریر کولو او منصوبه ورته دا برابره شوې ده چې په موسی باندې الزام ولګوئ، وی شرموئ، تهمت پې پورې کوي، سبا به دا چا سره د سترګو د مخامخ کولو نه وي، دی به چا ته خپله خبره نشي کولی. په تقریر کې، په بیان کې موسی علیه السلام خلکو ته د خپل شریعت خبرې کوي، د الله تعالی وحدانیت بیانوي، د خپل رسالت په باره کې خبرې کوي. یو زنانه راپاڅېده، ورته وایي موسی ډېر ښایسته او جذباتي خبرې او بیان دې شروع کړی دی، تا ما سره بېګا شپه داسې داسې وکړل. موسی علیه السلام حیران دی، دا زنانه خو ما په اول ځل وکته او دی راپاڅېده په ډک مجلس کې، او بیا په موسی علیه السلام دومره لوی الزام تپي، دومره لوی تهمت. موسی علیه السلام الله تعالی ته سوال کو، خدا دې په ما باندې تهمت پورې کړی، الزام یې پورې کړی دی، دته به سزا ورکړي. موسی علیه السلام تفتیش شروع کړ، زنانه گویا شوه ما ته قارون پیسې راکړې وي چې په موسی باندې به الزام وتړي. موسی علیه السلام وایي ښه، قارون دا ارامتوب کړی. الله تعالی ته فرمایي قارون ته به عذاب ورکړي. الله تعالی موسی علیه السلام ته فرمایي نن ورځ ځمکه ستا تابع ده، ځمکې ته ته څه حکم کې، ځمکه ستا حکم مني، ورځه پې. موسی علیه السلام ځمکه ته وایي او ځمکې نن زما تابع، زه تا ته حکم دا کوم، دا قارون راکاږه. دې ځمکې قارون راخ کړ، تر دې ګټکو پورې د خپو پنجو پورې راخ کړ. قارون موسی علیه السلام ته سوال شروع کړ، زاری او منت شروع کړ، معافي بخنه، هر یو الفاظ استعمال کړ چې زه ستا نه بخنه غواړم، ما ګناه کړې، ما نافرماني کړې،
ما پتا الزام پورې کړي، ما دا کړي ما دا کړي. موسی علیه السلام ځمکې ته حکم کوي نور یې راکړي. قارون بیا معافي غواړي. تر دې قارون په ځمکه کې ننوته چې کله غرق شو، الله تعالی جبرائیل علیه السلام راولېږه موسی په جلال کې راغلی وي. قارون ستا نافرماني کړې وه، یو الزام یې په تا پورې کړی و، تا ته ځمکه تابع وه، تا ځمکې ته حکم وکړه رای کاږه. قارون تا ته څومره سوال او زاري وکړه، څومره منت یې درته وکړه، ستا په زړه کې پرې رحم رانغی. او چې دا مشرکان کافران په الله تعالی باندې دومره الزامونه تړي چې دا فرشتي د الله تعالی لورګانې دي، دا عیسی علیه السلام د الله زوی دی، دا عزیر علیه السلام دا یا دا پلانکې بوت الله تعالی سره شریک دی، دوی څومره الزامونه په الله تعالی باندې تړي، دوی څومره دروغ په الله تعالی تپي. الله تعالی ته ځمکه تابع ده، اسمان تابع دی، عذاب تابع دی، هر څه په قدرت کې دی او هر وخت دی. او دا تمام انسانیت د الله تعالی نه فرمانی کوي. هر یو انسان تر خپل وسه پورې د الله تعالی په نافرمانی او په ګناه کې لګیا دی. او الله تعالی پتا په دې وخت کې قادر دی چې ته کوم وخت کې ګناه کې چې الله تعالی ته پزمکه، الله تعالی ته بیا هم سنوي، الله تعالی بیا هم د انسان ته چانس ورکوي. موسی قارون ستانه دوره معافي وغوښته، ستا په زړه کې رحم رانغی، زما د په خپل عزت او جلال قسم کې قارون زمانه یو وخت معافي غوښتلې و، ما به قارون معاف کړی. نو الله تعالی انسان ولې دا ګناه کوي او الله تعالی ورته بیا هم سنوي. الله تعالی تا ته ماښام ماسخوتن چانس درکوي چې د تهجد یو خاص وخت را روان دی، د انسان ومانه توبه وغواړي، دا انسان و یو دو وخت کې توی کی، الله تعالی بستا مغفرت وکي. انسان نن ګناه وکړله، ماښام بل ګناه وکي، سبا بل ګناه وکي، بل ورځ بل ګناه وکي، تر دې د انسان زړه د ګناه په وجه باندې تور راواوړي. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کله یو انسان ګناه وکي د په دې زړه کې یو تور داغ ولګي. چې کله یو فروټ او یو سبزی داسي چې سخا شي او یو سخا داغ پکې ولګي، اوس کته دا استعمالې نو دا سخا ځای به ترې نه کټ کې، او که د دې نه تا سخا ځای کټ نه که، لږ وخت پس په دا سخا ځای دې کې ډېر شي، تر دې چې دا ټوله میوه به سخا شي، ټول فروټ به سخا شي، سبزي به سخا شي، بیا به دا د استعمال نه د فیدې بني. او که خوا کې ورسره بل شیز پروت و هغه هم ځان سره سخا کوي. نو یو انسان ګناه وکړه، د ګناه په وجه باندې ستا په دې زړه باندې تور داغ ولګېده لکه څنګه چې میوه سخا کېږي. اوس د دې دپاره الله تعالی اختیار دا درکړی چې د دې ګناه نه توبه وباسه، استغفار وکړه، زړه به دې واپس صفا شي. او که د ګناه د پاسه تا بله ګناه وکړله، دا داغ به غټ شي، دا تور داغ به غټ شي. که دې بله وکړه نو نور به هم غټ شي، که بله دې وکړه نور به هم غټ شي، تر دې چې ستا ټول زړه به تور شي او زړه به دې ټول سخا شي. د ګناه په وجه باندې چې کله ستا زړه سخا شو، زړه دې تور شو، د هغې نه اخوا به بیا تا ته عبادت خوند نه درکوي، تا باندې به د الله تعالی خبره نه لګي، د پیغمبر علیه السلام خبره به په تا باندې اثر نه کوي، بلکې د پیغمبر علیه السلام خبره د الله تعالی خبره به ستا زړه ته کوزیږي نه، ځکه ستا زړه سخا دی. د الله تعالی عشق او محبت، د الله تعالی خبره او کلام دا پاک دی، سخا زړه ته به څنګه راشي. تا بازار نه یو 100 روپو پی راوړې او ستا پې 100 روپۍ خرابې شوې، او دا شوده صفا دي، پی صفا دي، او په یو کټ کې سخا لوښی پروت دی، دا صفا پی ته په دې سخا لوښي کې اچې، د 100 روپو شیز دی، د 200 روپو شیز دی، په سخا لوښي کې ته نه اچې، نو چې ستا زړه د ګناه نه سخا دی، خدای به پکې خپل عشق واچوي. په دې زړه کې به الله تعالی د خپل محبوب پیغمبر علیه السلام مینه واچي چې دا سخا دی. په سخا لوښي کې ته د 100 روپو شیز نه اچې، ستا زړه د ګناه نه سخا دی، دې کې به الله تعالی خپل عشق ولې واچي، هغه د 100 روپو د پیو نه سپک دی چې سخا شیز کې به راځي.
د الله تعالی د عشق او د محبت دپاره، د الله تعالی د رضا دپاره، د پیغمبر علیه السلام د رضا دپاره به د خپل زړه لوښې صفا کړي. هغې نه وروسته به دې زړه ته د الله تعالی احکام، دې زړه ته به وروسته بیا د الله تعالی مینه، دې زړه ته به وروسته د الله تعالی رضا راځي چې دا څښا دی، دې باندې به یې سم اثر نه. نو چې تر څو پورې ستا زړه څښا دی، اولنۍ خبره دا د خپل زړه به د ګناه نه پاک کړي. خپل زړه چې دی د ګناه نه پاک کړه، هغې نه وروسته به تا ته ستا عبادت خوند شروع کړي. چې کله ستا په دې زړه کې د ګناه او د دې معصیت او د نافرمانۍ ګندګي پرته ده، تر هغې پورې د الله تعالی د عباداتو خوند او د الله تعالی د عباداتو لذت او مټاس ستا زړه ته نه کوزېږي. دا څښا دی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې یو سړی و، سندرې به یې ویلې، اواز یې اخیسته و، خلک به ورته په زرونو مجمع به ناسته وه، او د دې سندرو ویلو په ذریعې سره به د خپل رزق بندوبست کولو. زرونه خلک به ناست و، ده به مجلسې کولې، خلکو به ورته پیسې او شیزونه ورته، د ژوند په دې باندې روان. زمانه پې داسې راغله چې اولاد یې نه و، کور والی وفات وه، دی یوازې پاتې و. د عمر تیر شو، د ده د مرۍ هغه زور ختم شو، بیا به یې طرز نه شو ایستی. بوډا شو، غاښونه یې پرېوتل، بیا به یې هغه شان مجلس نه شوې کولی. یو څه یاران یو، چا به نن څه ورکړل، چا به سبا، اخره کې یاران هم ختم. چې کله کېناسته یوازې تنها شو، سوچ کوي چې ځواني وه، هغه ځواني ما د الله تعالی په نافرمانۍ کې تېره کړه. یو وخت زما عزت او احترام په دې باندې جوړو چې خلکو ته به ما مجلسې کولې، اوس مجلس نه کوم، څوک مې عزت نه کوي، څوک مې احترام نه کوي، څوک مې قصه کې نه دي. راغې جنت البقیع ته راغې او دلته یې الله تعالی ته توبه شروع کړه. الله ما خو ټول عمر ستا نافرماني کړې، ما خو ټول عمر خلکو ته د ګناه کار کړی، ما خو همیش زه چې پیدا یم تر اوسه پورې زه په ګناه کې لطپت. الله چې اوس زه تا ته توبه وباسم، زما به توبه قبوله شي که نه؟ چې کله زه د کار وم، کله زما ځواني ما وجود و صحت و، هغه وخت ما د شیطان په جال او د شیطان په وسوسو کې تیر کړ. ځواني لاړه، صحت لاړو، یاران دوستان لاړه، د رزق د ګټلو اسباب ذرایع لاړل، الله بینوا شوم، بې کسه شوم، اوس تا ته راغلم، اوس به ته ما قبول کې که نه؟ دی په دې خپلو مناجاتو کې داسې خبرې کوي. دا زمانه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ زمانه وه. عمر صاحب ویده و، اچانک راویښ شو، خوب یې وکتل، خپل کور والا ته وایي چې په کور کې څه تیار دي. په کور کې یو څه د خوراک تیارو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خوراک راواغستو په خپلو لاسونو، او د ډیر شوق او د عزت او د احترام د وجې نه دا خوراک یې په سر باندې کېښودو. ما خوب کتلی، خوب مې دا کتلی، عمر صاحب فرمایي خوب کې ما ته الله تعالی فرمایي جنت البقیع کې زما یو دوست ناست دی، زما یو ولی ناست دی، او هغه روټۍ نه ده خوړلې. عمره زما دوست جنت البقیع ته روټۍ یوسه. عمر صاحب وایي دا خو د الله تعالی دوست دی، دا خو به خامخا څوک وي، دا به څوک وي چې الله تعالی ما ته حکم کوي زما دوست ته روټۍ ورسه. دا الله تعالی دوست دی، زه دې ته روټۍ په سر باندې وړم ځکه د الله تعالی دوست دی. عمر صاحب روټۍ په سر باندې کېښود، را روان دی جنت البقیع کې. به څوک ناست چې دا به د الله تعالی دوست دی. جنت البقیع ته چې راغی ګوري هغه سنګر ناست دی چې ټول عمر به د سندرې کولې، مجلسې به یې کولې. عمر صاحب ورغې د خپل سر نه یې روټۍ کېښودله، کوزه یې که ورته وایي د الله بنده روټۍ وخوره، ته د الله تعالی دوست دی. هغه حیران دی چې ما خو اوسه پورې سندرې ویلې، ما الله تعالی ته کوم عبادت کړی، ما الله تعالی په کوم وخت کې راضي کړی دی. زه خو اوس توبې ته راغلم چې کله مې ځواني ختمه شوه، کله مې صحت لاړ، اوس توبې ته راغلم، اوس هم تا ته د الله تعالی د توبې دروازه کولاوه ده، اوس یې وباسه، الله تعالی به ستا توبه قبوله کړي. هغه کس بیا تابعي شو،
چې الله تعالی ستا توبه په دې وخت کې قبلې چې تا ټوله ځواني برباده کړه ته په 80 کالو کې توبه وباسې الله تعالی تا ته داسې نه وایي چې دا 80 کاله ځواني تا په څه کې تېره کړه نه اوس راغلی اوس توبه وباسه اوس په الله تعالی ستا توبه قبول کړي اوس توبه یو کتاب یو واقعه لیکلې ده یو مشرک ځان ته یو بوت خېو او 80 کاله او یا کاله دی یو بوت ته عبادت کولو او یا کاله دی مشرک سړی دی بوت ته عبادت کو او په دې او یا کاله کې بدا دی خپل بوت ته ناستو بوت ته وي چغې والے چې یا صنم یا صنم یا صنم او یا کاله دی بوت دی مشرک ته هیڅ جواب نه دی کانی نه جوړ بوت په چاته څه جواب ورکړي کدا الله تعالی نه بغیر ستاده چانه تم یو یا کاله نه او یا زره کاله به تا غي ته عبادت وکي لیکن تا ته جواب درنه کی دا صرف الله تعالی دې چې دوره مهربان دی چې ستا یو وخ کمنی ستا یو زاری او یو سلګی منی او یا کاله بوت چغي وي یا صنم خوب پراغه او غافل شو د دې غفلت په وخت کې د خلینه د یا صنم په زبانی आवाज وته چې یا صمد الله تعالی ورته جواب ورکړي لبیک یا عبدی لبیک او زما بنده زه حاضر یم تا ته حاضر یم څه غواړي زما حاضر یم څه غواړي فرشتي حیران شي خدای تا ته خو یوازم نه دی کړی دا خو بوت ته چغي وي او بوت ته عمدا چغي وي چې یا صنم بوت جواب نه ورکړي او یا کاله دې د خپل خپل په دې چغو باندې وشلوله دا بوت جواب نه ورکړي او سې د خلینه وتل چې یا صمد قصدن ویلم نه دی اراده ام دا نه و چې ځ الله تعالی تاواز کوم بی اختیار د خلینه خله غلطه شو خله خطا شو د یا صنم په زبانه خلی ته یا صمد ټکی راغی او دې بنده ته جواب ورک الله تعالی فرشتو ته فرمایي کدی بنده ته جواب ورنکم په دې بوت کې او په ما کې څه فرق دا خو دې بوت تم چغي وي بوتم جواب نه ورکي کما ته چغه وي او زم جواب ورنکم بوت کې او ما کې څه فرق هغه کس توبه وباسي چې کم یو کانی ته زاو یا کاله چغه وام دې ما ته جواب نه راکړي صرف جواب نه راکړي دا به ما د عذاب نه خلاص جواب نه راکړي دا به الله تعالی په حضور کې زما شفاعت او شفارس وکړي جواب نشي راکولې دا به زمانه بیماری څه دفع کی جواب نشي راکولې دا به زما مشکلات ضرورت تاسو حقيقي پروردگار الله دې دا زما مشکلات ختمي زما ضرورتونه پوره کوي دا به الله تعالی ما ته تمام ګناهونه بخي توبه ويست او دا غي نه ورسته الله تعالی ته عبادت شروع کوي چې کله یو انسان د الله تعالی نه سیوا باقی شیزونو سره خپل تعلقات او تم جوړ کینو دي ته ترسو پوری ته چغي وي پدا ټول دنیا ته چغي وي دی بدی پری دی دې ټول دنیا نه که خپل ضرورت غواړي دا ستا ضرورت نشي پوره کولای او که خپل نیت د الله تعالی د رضا لپاره وکي هغه ذات الله تعالی ستا ګوري هغه ذات ستاد دی فریاد او ستاد دی دعاګانو قدر کوي هغه ذات هر وخت تیار ناسته دي ته چې زما بنده برازي او دې به توبه وباسي او چې تکله یو ګناه کې د دې ګناه باوجود الله تعالی پتا څوره رحم کوي سره ده دي چې د دې ګناه په وخت باندې الله تعالی تا سره حاضر دی او تا ګوري او بیا هم تا ته څه نه وي چې کله یو انسان یو ګناه کوي او ته یو نافرمانی کې او په دې ځای کې تا سره ستا زوی ولاړ دی په دې ځای کې تا سره ستا پلار ولاړ دی په دې ځای کې تا سره ستا ملګری ولاړ دی ته د هغې نه شرمېږي تا هغه کار نه کوي ستا کشران ولاړ دي ته دوکه نه کوې ته بله ګناه نه کوې او ستا یقین دا دی چې الله تعالی ما ته ګوري او بیا هم دا ګناه کوي او سره د دې چې الله تعالی تا ته کیمرې لګولې په یو ځای کې کیمره لګېدلې ده
او تا ته پته ولګېده چې دلته خو کیمره لګېدلې ده او ما ګوري زما ویډیو شروع ده نو د دې کیمرې لاندې به ته کم یو کار وکړي تا ته پته ده دلته کیمره لګېدلې ده ودې کته اوس دا پته نشته دا کیمره بنده ده لګېدلې ده څوک ورته ناست دي نه دي ناست دا ډیټا کور کېږي نه کور کېږي هېڅ یقین درته نشته صرف دومره دې وکته چې کیمره ده بس د دې کیمرې لاندې به ته څه په پټه واخلې د دې کیمرې لاندې به ته د چا سره دوکه وکړې د دې کیمرې لاندې به ته د دې دوکان نه یو شیز بغیر د پیسو راواخلې ولې نه راخلې ستا ویډیو شروع ده دا په سر کیمره ده کتلې ده اوس الله تعالی ته فرمایي چې کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون په دې اوږو باندې تا ته د الله تعالی انچارج کیمرې لګېدلې دي ستا هر څه کور کېږي د دې نه به ته کله یېرېږي هر وخت تا ته د الله تعالی کیمرې لګېدلي تا سره فرشتې دي او دا هر څه لیکي او عقیده دې هم دا ده چې ما سره فرشتې شته کرامن کاتبین زما هر څه لیکي نو بیا ولې د الله تعالی نافرماني کوي سره د دې چې کله ته یو انسان ګناه کوي د دې یو ګناه په مقابل کې امام اشرف علی تانوی رحمت الله علیه فرمایي څلور قسمه گواهان به الله تعالی د انسان د یو ګناه متعلق پیش کوي ګناه دی یو کړي خو په دې یو ګناه باندې وستا څلور گواهان یو څلور ونه به داسې گواهان چې هغه به قبولي اولنې گواه به ستا همدا فرشتې الله تعالی فرمای کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون دا انسان چې هر یو عمل کوي دوی په پوهیږي ستا ښه خبرې هم لیکي ستا غلط هم لیکي ستا نیک اعمال هم لیکي ستا غلط اعمال هم لیکي ستا د خیر کارونه هم لیکي ستا د شر هم لیکي او دا عمل نامه چې ته کله بیا هلته وګورې تر دې پورې چې ستا په زړه کې یو خیال تیر شوی په دې زړه کې دی یو خاطره راغلی په دماغو کې ستا یو سوچ راغلی هغه سوچ به هم ته په دې خپل عملنامه کې درج وګورې چې دا به تا پسې فرشتو لیکلی دا انسان به هلته سوچ کې شي چې دا څنګه عملنامه ده لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها دا څنګه عملنامه ده نه یې وړه ګناه پرېښې نه یې غټه پرېښې نه یې د سترګو اشاره پرېښې نه یې د زړه خیال او اراده او سوچ پرېښې دی دا هر څه د عملنامې لیکلي دي ووجدوا ما عملوا حاضرا کم یو کار چې د انسانانو په خپله باندې کړی دی هغه ټول کارونه به ستا په دې عملنامه کې ته په خپله باندې وګورې نو ستا د یو ګناه خلاف په اولنۍ ګواه ستا خپله عملنامه وي پکې به تا ته هر څه لیکلی شوي دویم ګواه به ستا دا فرشتې وي دوی هر څه لیکي او دریم ګواه به هغه د ځمکې هغه حصی چې ته په کومه ځمکه ولاړ وې او تا نافرماني کړې د دې ځمکې په کومه حصه باندې ته پروت یې او تا نافرماني کړې دا ځمکه به الله تعالی ته گویا شي یومئذ تحدث اخبارها بان ربک وحالها دا ځمکه به وي خدای په ما خپه ایښي په ما باندې د دې ځای نه هغه ځای پورې تللی قدمونه ایښي دا ځمکه به ستا خلاف ګواهي کوي او څلورم ګواه د انسان د ټولو نه خطرناک ګواه تا یو نافرماني کړې تا ګناه کړې تا دروغ ویلی تا غلا کړې تا دوکه کړې تا پردی حق خوړلی دی په دې باندې د ټولو نه سخت ګواه د ټولو نه خطرناک ګواه الله تعالی فرمایي الیوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم دا خپل لاس به د خپله ګویا شي چې په ما باندې دا کارونه کوي خپه به د ګویا شي چې په ما باندې دې ځای ته تللی او دې ځای ته تللی غوږ به د ګویا شي په ما باندې دا شیزه اورېدلی ژبه به د لګیا شي په ما باندې دا کار کړی سترګه به د ګویا شي په ما دا کار کړی دا اندام به ستا خلاف ګواهي کوي او دا انسان به د خپلو اندامونو ته وایي لما وقالوا لجلودهم لما شهدتم علینا خپل اندامونو ته به وایي چې تاسو په ما باندې ولې ګواهي وکړه ته خو زما خپل لاس وي ته خو زما خپل سترګې ته خو زما خپل غوږې تا په ما باندې ولې ګواهي وکړه نو د انسان د ټولو نه خطرناک ګواه ستا خپل اندامونه دي او چې کله ستا ګواهان ستا د کوره شي
په یو مقدمه کې ستا ګواه ستا د خپل کور شي، دا مقدمه به ته څه وګټي؟ اوس چې ستا زوی راپاسي او په عدالت کې دا خبره وکړي چې زما دا پلار په ناحقه دی، نو دا مقدمه به ته څه وګټي؟ ستا پلار راپاسي او ستا خلاف دا مقدمه واچي چې زما زوی دا کار کړی غلط کړی، دا مقدمه به ته څه وګټي؟ نو چې ستا خپل لاس ګویا شي، ستا خپله ژبه ګویا شي، خپله سترګه دې ګویا شي چې په ما باندې دا آرام توب کړی، دا یې کړی، دا یې کړی دی، دا مقدمه به ته څه وګټي؟ د دې هر څه باوجود چې کله یو انسان د دې سره د دې دومره ګناهونو راپاسي او د الله تعالی ته سوال شروع کړي چې خدا ما خو تر اوسه پورې ستا نافرماني کوله، الله تعالی ستا ګناهونو ته نه ګوري. چې کله ته د اخلاص توبه وباسې الله تعالی بیا ستا توبه قبلوي. وحشي ابن حرب د احد په غزا کې حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه په شهادت ورسو. مکه معظمه چې کله فتح شوه دی وتښتېد او دته پته وه که زه مسلمانانو ګیر کمه ما سره به دوی څه عمل کوي. یو وخت ورته سوچ راغی خو ولاړ شي نو چېرته به لاړ شي؟ د الله تعالی د مملکت د حدودو نه به چېرته وځي او اسلام ورځ په ورځ غالبه کیږي. په هر علاقه کې مسلمانان دي، نو که د دې علاقې د مؤمنانو مسلمانانو نه پټ شي د هغه بل علاقې مسلمانانو سره به څه کوي؟ راشه توبه وباسه. اوس په سوچ کې دی چې که زه توبه وباسم او زه اوس اسلام ته راداخلېږم نو ما خو ټول عمر په ګناهونو کې تیر کړی، ما خو ټول عمر د پیغمبر خلاف توره راوچته کړې، ما خو ټول عمر د اسلام خلاف توره راوچته کړې ده، او چې زه اوس د اسلام ته داخلېږم دوی به ما قبول کړي که نه؟ ما خو ټول عمر د الله تعالی نه فرماني کړې، اوس که زه الله تعالی ته اوس توبه وباسم الله تعالی به زما توبه قبوله کړي که نه؟ یو خط یې ولیکه، پیغمبر علیه السلام ته یې خط راولېږه چې ما خو ټول عمر نافرمانۍ کړي، ګناه مې کړي، دا مې کړي، دا که زه اوس توبه وباسم اسلام ته داخلېږم زما اسلام به قبول شي او که قبول به نه شي؟ پیغمبر علیه السلام ورته په جواب کې د قرآن شریف آیات لیکي، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم، اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی انسانانو ته فرمایا او خاص کر هغه انسانانو ته چې چا تر اوسه پورې په خپل ځان باندې ظلم کړي، په خپل ځان اسراف کړي، په خپل ځان ظلم په دې کړي چې دا ستا وجود او ستا اندامونه الله تعالی جنت ته جوړ کړي او ته دا سترګې ولې د خپل ګناه په وجه باندې دوزخ ته بوځې؟ ستا دا وجود الله تعالی جنت ته جوړ کړي، د ګناهونو په وجه باندې د خپل وجود سره ظلم دا کې چې د جنت په ځای دوزخ ته ولې لېږي؟ ستا اندامونه او باډي الله تعالی دې ته جوړه کړې ده چې الله تعالی رضا کې او د جنت د نعمتونو نه، د الله تعالی د احسانونو نه، د الله تعالی د رحم نه خوند حاصل کې، لذت حاصل کې، او په دې خپل وجود باندې ته ظلم دا کې چې دا دوزخ ته سیده کې، په دې د دوزخ عذاب سکي، نو په خپل وجود باندې ته په دې خاطر ظلم کې چې خپل وجود دوزخ ته بوځي او دوزخ ته ستا وجود د دینه فرمانه او د ګناه په وجه باندې زی. نو هغه خلکو چې په خپل ځان د ګناه په وجه دا ظلم کړي چې ستا بدن الله تعالی جنت ته جوړ کړي او تی دوزخ ته بوځي. یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم، په خپل ځان دې اسراف کړي، ظلم دې کړي د ګناه په وجه، هغه خلکو ته خاص خبره وکړي پیغمبره. خبره څه ده؟ لا تقنطوا من رحمت الله، دا الله تعالی د رحمت نه مه مایوسه کیږئ، دا الله تعالی د رحمت نه نا امیدي مه کوئ، دا الله تعالی رحمت دومره لوی دی چې الله تعالی فرمایي وسعت رحمتي کل شی، دا الله تعالی رحمت د هر څه نه پراخه دی. که تا څومره ګناهونه کړي دي ستا یوه توبه ختموي. حضور علیه السلام دا آیات ولیک، وحشی ابن حرب ته ولیږه چې ته دا خبره کې تا ګناهونه کړي، ما کفر کړی، زه خو کافر وم او ما ستا تره حمزه شهید کړی دی، او که زه اوس اسلام راوړم اوس په زما اسلام قبول شي که نه؟ دا آیات خو را نازل د همداسې خلکو دپاره دی، دا آیات خو نازل دی د دې خلکو دپاره چې په ځان دې ظلم کړی،
کفر دې کړي، شرک دې کړي، ګناه دې کړي، او توبه وباسه. لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جميعا. وحشي ابن حرب ورته دویم خطر لیږي چې اسلام به صرف دومره چلو کې پیغمبر علیه السلام فرمایي ان الاسلام یهدم ما کان قبله. اسلام چې کله تا راوړ، د اسلام نه مخکې چې تا هر ګناه کړې و الله تعالی به درته هغه ګناه ختم کړي. نو که یو سړی کافر دی، مشرک دی، او ټول عمر کفر کړي، او دی اوس د اسلام کلمه وایي او اسلام راوړي، الله تعالی د اسلام قبلوي. اوس چې د اسلام راوړو، کفر کې چې د هر څومره کارونه کړي، کفر یې کړي، شرک یې کړي، د اسلام خلاف وسله اوچته کړي، د پیغمبر خلاف وسله اوچته کړي، الله تعالی ورته د هر څه معاف کړي، ځکه دا اسلام راوړو. نو حضور علیه السلام فرمایي ان الاسلام یهدم ما کان قبله. اسلام راوړل، د اسلام نه مخکې تمام ګناهونه که کفر ولې نه دی دا معاف کیږي. نو وحشي ابن حرب ورته وایي چې اسلام خو به داسې وکړي چې ما اسلام راوړو، نو اسلام به صرف دومره وکړي چې زما د کفر ګناه به معاف کړي. چې ما اسلام راوړو، زه خو انسان یم، زه به مسلمان یم، او ممکن زمانه د اسلام د راوړو نه وروسته کومه ګناه وشي، کومه خطا وشي، د دې به طریقه سي. دا دویم خط دی د وحشي ابن حرب. پیغمبر علیه السلام ته خط رالیږلی، اسلام نه دی راوړی. که زه اسلام راوړم، اسلام راوړل به زما د کفر ګناهونه ختم کړي، او که ما اسلام راوړو، زما زړه کې ایمان دی او اسلام مې منلی، او بیا زمانه داسې یوه نیمه ګناه وشي، بیا به څه کېږي؟ پیغمبر علیه السلام ورته فرمای ان الله یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. الله تعالی بخون کې ذات ته. اسلام دی راوړو، اوس د اسلام په زمانه کې ستانه بیا ګناه وشوه، الله تعالی ژوندی دی، د الله تعالی رحم نه دی ختم شوی، د الله تعالی د مغفرت خزانې نه دی ختم شوی. اسلام دې مراوړې او بیا هم درنه ګناه وشوه، بیا توبه وباسه، الله تعالی به بیا ستا توبه قبول کړي. وحشي ابن حرب ایمان راوړو، راغی پیغمبر علیه السلام سره په لاس باندې ایمان راوړو. هغه وحشي ابن حرب بیا د ابوبکر صاحب په زمانه کې جنگ یمامې ته لاړو، او مسیلمه کذاب د پیغمبري دعوه کړې و. دا ډېره اوږده قصه ده. ابوبکر صاحب صحابه کرام راغونډ کړل د مسیلمه کذاب خلاف جنگ لپاره چې د پیغمبري دعوه کړې ده، موږ د دې خلاف جنگ کوو. په هغه جنگ کې مسیلمه کذاب وحشي ابن حرب مردار کړ. او بیا راغی وحشي ابن حرب یو اعلان کوي چې کله زه کافر وم، وحشي ابن حرب وای په هغه وخت کې ما لویه کارنامه او ګناه دا کړې وه چې د پیغمبر سکتر حضرت حمزه ما شهید کړی. اوس مې اسلام راوړو، په اسلام کې ما لویه کارنامه دا وکړه چې کوم یو سړي د پیغمبرۍ دعوه کړې وه، هغه سړی مسیلمه کذاب ما مردار که. او بیا الله تعالی ته د شکر لاسونه اوچت کړل، عبادت یې که د شکر سجده کې خدله چې خدا تا زمانه دومره لویه کارنامه سره انجام کړه چې ما یو هغه کس مردار که چې د پیغمبرۍ دعوه یې کړې وه، هغه ما مردار کړه. دا زما لویه کارنامه وه په اسلام کې. نو وحشي ابن حرب پیغمبر علیه السلام ته خط لیکي چې ما خو ټول عمر کفر کړی، که زه توبه وباسم الله تعالی به زما توبه قبوله کړي که نه. نو چې تا کفر کړی او تا اسلام راوړ، نو چې الله تعالی په توبه باندې کفر بخي، نو زما او ستا ګناهونه خو د کفر نه ډېرې وړې دي. په اسلام راوړو باندې چې الله تعالی مشرک ته بخښنه کوي، نو ما او تا مؤمن مسلمان یو، یوه نیمه ګناه به رانه شوي. که ما او تا الله تعالی ته توبه وباسو، که ما او تا اوس د الله تعالی نافرمانۍ پرېږدو، که ما او تا اوس الله تعالی ته په سوال او په زارۍ شو، د الله تعالی رحم دی انشاءالله الله تعالی به زما او ستا ګناه بخي، الله تعالی به زما او ستا توبه قبلوي. خو خبره دا ده چې ما او تا به کله الله تعالی ته توبه وباسو، ما او تا به کله د خپلو ګناهونو شرمندګي الله تعالی ته ښکاره کوو، ما او تا به کله راځو دې خبرې ته چې خدای ته وژاړو، ما او تا د الله تعالی په دې
نو هر یو مسلمان خامخا د انسان نه سنا سنا فرمانی شوی ده نن ژوند دی سبا ممکن ما او تا مړیو د مرګ ژوند هیڅ پته نه لګي څومره ګناهونه هم کړي په دې باندې پښیمانه شئ چا د چا حق نیولی دی حق ورکوي چا د چا پردی مال نیولی ورکوي چا د چا نه بېعزتي او نافرماني کړې ده معافي ترې وغواړئ چا کومه ګناه کړې ده اوس الله تعالی ته پښیمانتیا اختیار کوي توبه وباسئ الله تعالی به هم توبه قبوله کړي ورنه سبا پورې که بالفرض که یو انسان زنکدن شروع شي او بیا د دې توبه نه قبلیږي بیا به سره د ګناهونو سره موږ چې محشر ته ورځو سره د ګناه چې موږ پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته مخامخ کیږو سره د ګناه چې بیا الله تعالی ته ودرېږي بیا به ډېره سخت دی الله تعالی دې په دې یو څو خبرو باندې موږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم الله کومه مسلې چې مونږ کې خدای دې باندې مونږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کا الله څومره ګناهونه هم کړي نافرمانۍ هم کړي دي خدای مونږ توبه وباسو الله زمونږ توبه خپل دربار کې قبول او منظور کړه الله ستاسو عبادتو چې څومره کوتاهي زمونږ نه شوی خدای مونږ ته معاف کړه الله زمونږ په زړه کې خدای ستاسو عبادتو خوان پیدا کړه الله زمونږ په زړه کې ستاسو عبادت سره شوق پیدا کړه الله په زړه کې زمونږ د ګناهونو نه کرکه او نفرت پیدا کړه الله څومره مسلمانان بیماران دي خدای ټولو ته شفا نصیب کړه د ناستو خلکو کې څوک هم بیماری د چا به کور کې بیماری هسپتال کې به بیماری خدای کار ځای کې خدای د خپل کور په اوبو کې ورته شفا واچوه الله ټولو ته شفا ورکړه الله که څوک قرضدار الله قرضونه اخلاص کا چا کاروبار نشته دی الله د حلال کاروبار نصیب کا الله د چا کاروبار شته دی د حلال برکت ورته پکې واچو دوا او کوي کله چا اولاد نه خدای نه کمل اولاد ورکا د چا نارینه اولاد نه خدای نارینه اولاد ورکا الله که د چا اولاد نه کمل ورته لوی کا دوا او کوي د چا به مور وفاتی پلار وی وفاتی عزت ما بل ورځ ژوندې ونن نشتا دوا ورته وکي الله ته مغفرت نصیب کا نور د چا څومره مشران وفات شوي که موږ ته پته نه نمونه به نه راځي خدای د ټولو ګناهونه معاف کا مغفرت نصیب الله د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په امت باندې رحم وکړه الله د فلسطین په مسلمانانو باندې رحم وکړه دوا وکي خدای څومره کسان مدرسې آبادی جماعتونه آبادی د مدرسو خدمت کوي د جماعت خدمت کوي د علماء کرامو خدمت کوي خدای څوک علماء کرامو سره د زړه نه مینه ساتي په دې نیت ساتي چې دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په منصب ناستي خدای چې څوک هم دي الله د دنیا او د آخرت خوشحالي نصیب کا دعا وکي خدای محمود قاری صاحب ته دعا وکي خدای ته مغفرت نصیب کا الله څومره ګناهونه د انسانانو نشوي دي خدای ټول معاف کا مولوی صاحب ته دعا وکي عمره کې دي خدای عمره په خیر خیریت سره قبول کا الته څومره دعاګانې کړي د منګ د پاره د دې قوم د پاره د مدرسې د پاره خدای غټول دعاګانې قبول او منظور کا وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمته